ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا اخري کلاس ده. دا 15 کلاس ده، دا به اخري کلاس وي زموږ. صحیح ده؟ نه بعد به یو بل پلیلیست په خپل یوټیوب چینل باندې ریکارډ کوو. نو دا ویډیو ځکه تاسو وایم یو ای او کیسې مارکیټ د هولسیل بزنس ماډل لپاره یوازینی فرق دا ده چې دلته که زه تاسو د لومړي سلاید ته راشم، په دې ټول کې موږ سره جنګل سکاوټ که زه کومه معلومات پرې نشته. هیلیم 10 په دې کیسې یو ای مارکیټ دپاره بیسټ ده. په دې چې کیپا دلته کار نه کوي. هیلیم 10 او ایګرو دا دوه نه دي، یو ایګرو او یو هیلیم 10 دا دوه بیسټ ټولز فور دیز ټو مارکیټ پلیسز. صحیح شو؟ پرایسز یې د دې په درهم او په ریال کې ده. صحیح ده. نورې ته دا سرچوالي مو دې شانې دې سره د ګوره ریویو سیلز ریټینګ ریویوز امازون نی برانډ نی پروډکټ ریټینګ یې ښیي، سیلرز پکې بای باکس روټیشن یې کېږي، نیو سیلر ته پکې بای باکس روټیټ کېږي، پې کمپلین پروډکټ نه وي. صحیح شو؟ نو دا پوینټس به ګورئ امازون یې نه سیل کوي، بریکیبل نه وي، سیرامکس پروډکټس نه لکه کوم خټین پروډکټس شول، همداسې کوم شیشې ناشکن پروډکټس شول، ناشکن ورته وایي، یا داسې ماربل پروډکټس چې کوم دي ماربل نه دي، ماربل والا کوم د کراکري سامان چې دی پلیټونه چې دي، مخکې مثال مې هم درکړی و درته. دلته داسې پروډکټ دي د سیرامکس پروډکټس وایي. نو دا پروډکټس به نه سیل کوي. پروډکټ وید ویریشن چې ډېر زیات پکې نه به هغه ته به نه راځي، از نیو سیلر راوځي به چې کوم پکې ښه سیل کېږي به ته ځان ته معلوموي. څنګه معلومېږي؟ هغه به ته په هیلیم 10 کې معلوموي. الکترونکس بیټري آیټمز شول. ګوره دوستان، یوه کرایټیریا چې یاده کړه نو نور مارکیټونه به ټول ته دا اټومیټیکلی یادېږي. نو د یو سمري مې درکوله چې د کورس کې موږ څه شی ویلې. صحیح شو؟ نو راځم دا سمري که زه دلته ولیکم له تاسې سره. دا خو هغه کرایټیریا وه، دا به زه سیف کړم او کنټرول نه وه. ګوره دې پلیلیست کې موږ په دې پوه شولو چې کرایټیریا څه ته وایي. صحیح ده. کرایټیریا بیا موږ د هولسیل کرایټیریا وویلې، هولسیل بزنس ماډل کرایټیریا مو ویلې، همداسې بیا هم موږ ورسره د پرایویټ لیبل کرایټیریا وویلې. صحیح ده. همداسې د آنلاین اربیټراج او د ریټیل اربیټراج کرایټیریا سیم از هولسیل ده. صحیح ده. د هولسیل آنلاین او د ریټیل اربیټراج نه ده، دا سیم از د هولسیل په شان دي. ریټیل اربیټراج صحیح ده. کوم ځای کې مس سپیلینګ کېږي، ساري فور دیټ، انسان دا غلطي کېږي. صحیح ده. نو همداسې موږ کرایټیریا د هولسیل هم د ډراپ شپینګ کرایټیریا مو ویلې. صحیح شو. د دې کورس انټروډکشن درته کوم. بیا موږ هغه انډیویژولي چې کوم ټولز استعمالېږي په هغه کې ټولز کې مې ته ویلي چې کیپا ښه ټول ده چې یو سی آی مارکیټ څوک کار کوي. د یو سی آی مارکیټ دپاره چې څومره ملګري په یو سی آی مارکیټ پلیس کې کار کوي، نو کیپا شه یو منټ، کیپا شه یو ښه ټول ده. ورسره هیلیم ده، هیلیم 10 ده، همداسې جنګل سکاوټ ده. صحیح شي. دا همداسې نور هم سرچ کولی شي. د یو کې مارکیټ دپاره بیا یو کې مارکیټ دپاره هم کیپا ده او هم هیلیم ده، هیلیم 10 ده، همداسې نور هم. بیا د کې ایس ای مارکیټ دپاره چې موږ ویلې کې ایس ای مارکیټ کې چې موږ سره ښه ټول چې دا یو پکې هیلیم 10 ده. دا مې هم درته ویلي چې په یو کنټري کې دا ټول چې کار نه کوي څه وجه ده، هیلیم 10 ده. ورسره ښه ټول چې بیا ایګرو ده، ایګرو د ښه مارکیټ دی دپاره. همداسې که یو آی مارکیټ مثال درکړم، یو آی مارکیټ کې ښه ټول موږ سره راځي، هم ایګرو راځي او ورسره هیلیم راځي، هیلیم 10 راځي. صحیح ده دوستانو. نور پې تاسو سره شو که نو اګین په دغه دوه مارکیټو کې نه ده. په یو یو کیسې کې بیا زیات چانس موږ چیز ته ورکوو، موږ مینوال هنټینګ ته ورکوو. مینوال هنټینګ دې ته بیا ډېر راوکړو چې مینوال یو پروډکټس پسې هغه ریټینګ ریویو بیسار منتلی سیل هغه مینوالي موږ ټریک کوو یو پروډکټ. بیا دې کې چې موږ هیلیم 10 دلته ښه ټول استعمالوو په کې ایس ای مارکیټ کې، یو ای مارکیټ کې یو موږ سره ده او ایس ایډون یا آنلاین سیلر ایډون ښه ټول ده. آنلاین سیلر ایډون شه، ډي ایس کویک ویو شه، ډي ایس کویک ویو. صحیح شو. همداسې اف بی ریوینیو کالکولیټر شو. خو هغه دا ټول بار کې
نو د کورس هغه مې کوله کرایټیریا څه شته وایي کرایټیریا ګوره هغه اصول هغه قوانین دي چې موږ یې د ځان لپاره سیټ کوو چې هغه ورته وایي د دې قانون سره ماته پروډکټس را پیدا شي نو هغه قانون موږ چېرته اپلای کړو چې دې هیلیم موږ اوپن کړو کیپا وکړو هیلیم 10 اوپن کړو دلته موږ خپله کرایټیریا پوټ کوو نو د هغه کرایټیریا مطابق موږ سره پروډکټس راځي صحیح شو نو دې کورس کې موږ دا مکمل کور کړو چې ډراپ شپینګ دپاره کومه کرایټیریا ده آنلاین ریټایل اربیټراج پرایویټ لیبل دپاره هولسیل بزنس ماډل مې ته تشریح هم کوو کرایټیریا مې درته ویل همداسې پرایویټ لیبل هولسیل ډراپ شپینګ ګوره اګین آنلاین او ریټیل اربیټراج به زه دغلته تشریح کړم آنلاین اربیټراج داسې چې یو امازون شي او یو امازون سره کوم ریلیټډ نور کوم پلیټفارم دی ای کامرس پلیټفارم چې یو پروډکټ په یو پلیټفارم باندې ارزانه وي آف پې لګېدلی ته هغه ځای نه واخلې په امازون باندې په قیمته خرڅ کړي اول به یې اخلي بیا به یې خرڅوي بیا د دا فرق ده ریټیل اربیټراج چې ستا په یو کې او که په یو اس کې ته هلته یو سټور کې مختلفو مارکیټونو کې ګرځي او که ته یو کې یو اس کې هلته خپل مارکیټو کې ورځي کوم مارکیټ کې پروډکټس باندې آف لګېدلی او هغه ځای نه واخلي په امازون باندې په قیمت یې خرڅ کړي نو د دې کورس لاین انټروډکشن دا و که په کورس کې کوم ځای کې رانه غلطۍ شوي وي د هغه ځای له هغه څخه معافي غواړم انسان د غلطیانې کېږي صحیح ده نو باید دا غلطي باید تکرار نه شي د غلطۍ نه باید څه درس واخلو نو اګین کوم ځای غلطي شوي هغه څخه معذرت غواړو کوشش کوئ د اخري زموږ ویډیو به د پروډکټ هنټینګ کرایټیریا ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا په کوم ځای نه یې پوه شوي اګین درته وایم پوښتنه ما څخه وکئ ګوره یو متل مې درته مخکې مې ویلی اوس هم درته وایم چې one who never ask either know everything or nothing که یو نفر وایي پوښتنه کوي نو په کوم ځای به نه یې پوه شي که پوښتنه کوي نو خامخا one who never ask چې یو نفر پوښتنه هېڅ نه کوي نو خامخا به پوه شوي او یو که پوښتنه نه کوي پوه شوی وي او که کوي بیا هم بس هغه ورته اوسي او بخیر د دوستانو له ګډوډ شوم ګوره one who never ask either know everything or nothing وایي که یو نفر پوښتنه نه کوي one who never ask یو نفر هېڅکله هم پوښتنه نه کوي either know everything or nothing یا به په هر څه ښه پوه شوي او یا به هېڅ هم نه زده کړي ولې نه انشاءالله هر څه به هم زده کړي ډېر په اسانه او په ساده ژبه مې درته ویلې په پښتو ژبه کې که کوم ځای اګین درته وایم کوم ځای رانه غلطي شوي هغه څخه معافي غواړم معذرت غواړم انسان غلطي کېږي کوشش کوئ دا ویډیوګانې د خپلو ملګرو سره شریک کړئ چې موږ ته هم معلومه شي واقعا زموږ د ویډیوګانې خلک ګوري نو مننه کوم تر روان پلیلیسټه پورې الله حافظ